دا ځلې په کیمپ کې موږ تقریبا تر دیرشو لوبغاړو پورې لوبغاړي ورکړي دي چې کوم په داخلي کرکټ کې ښځې لیدلې دي. په دې کې ځوان لوبغاړي دي، انشاءالله خپلې وړتیاوې به وښيي. په داخلي کرکټ کې ښځې لیدلې دي. لومړی کیمپ دی، هغه نه بعد به بیا سیالۍ پیلېږي. ډېرې مهمې سیالۍ دي، دغه درې سیالۍ د نیدرلینډ سره د سوپر لیګ سیالیو هغه د ټورنمنټ برخه ده. دغه سیالۍ هغه نه بعد به زمبابوې سره وي. نو خدای دې وکړي چې ښې لاسته راوړنې ولري. نن موږ د قطر هېواد په طرف روان یو، او هلته د هالینډ سره درې ورځنۍ ډېرې مهمې لوبې لرو چې د سوپر لیګ لوبې دي او د ورلډ کپ د کوالیفای لپاره لوبې دي. نو تاسو ټولو نه هیله ده چې موږ خپل دعاګانو کې یاد ساتئ. لاړو په خیر، خدای په امان. Oh, can you tell me? Yeah. You're a high-level player.